چه قرآن خدا وی چه دنیا کی کل سڑے مرشی دا با تر قیامت پوری مروی تر قیامت پوری دے با دتوی چه تعاد روحه فی جسدی جی دا چاوی لیدی رسول اللہ وی لیدی تا تیوری دلے دے نجی ما خونه دے پلار دے وری دلے دے نکہ دے وری دلے دے نجی دا فلانی کتاب دی دے وی تور تو آیا چه جنت تالی دلے دے ستا پلار لی دلے دے وی دسی ورطا ہوا ہے وی کتا تا ہوا ہے چی پا حدیث کرا گلی دی پا کتاب کرا گلی دی وی تو ورطا ہوا ہے چی دا کتاب تاری کرے دی ستا پلار لی کرے دی وی دا خوش چالی کرے پا تا نہ واسی تو پا لس واسی تو بانی من ترار سے دلے دی زمائی زتمند دو دا چی دا کم خبر کرے دا دے منگ ارزامن جواب دی من پیر حدیث تداو کو قرآن کریم کی چی رب العالمین دا جنت کم سپاس ذکر کلی دی نو منگ استانا تا پوس کو چی جنت تالی دلے دی ستا پلار لی دلے دی ستا نکلی دلے دی وردہ ارزامن جواب کو من دا قرآن کریم نا انکار نکو خو صرف دا دی منکری حدیث تا خلو بندو منگا تا تا وایو چا قرآن کریم تا تا چا ویر چا دا اللہ کتاب دے چا تر دیز انا لگے او وی چا بجانت کی دا دی او بجانت کی دا نعمتون دی زمائی دت مندو دا چا دا کم خبر کلی دا چا احادیث چرا پا لس واسی تو بانی او پا اتو واسی تو بانی من ترا نقل شوی دی او خاص کر بے احادیث تو سجحینو دن دا انکار کئی دا خبر چا دا کلی سرگ دیر پارے کلی دا چا پی ند انکار حدیث مخ کلار شی پا عوامو کی دا پیتن خورا شی کتاور تایی جتا اہل حدیثی اوستاسو فلانی عالم لیکلی دی بس فبوہت اللذی کفا تکم نشی گایا بیا وای و اهل الحديث تر قران کریم لس آیتونه ذکر کا د قران کریم لس آیتونه ورته بیان کا د قران کریم دا لس آیتونه دل نه مانی و د قران کریم د لس آیتونه انکار کی خو لیکن کدا دی ورته ویل چې پلانی اهل الحديث عالم دا خبره کړی دا نو بس دا دل نه مانی و په بوهت الذی کفر من دی منکری حدیث توایو دی جاهل توایو چې او جاهلا دل بندا دی خبر و رب العالمین ته جواب ورکې دا محض ابتراءات دی په اهل حق بانی خاص کر په اهل حدیث بانی اهل الحديث قرآن کریم پا دے آیتون بانے عمل کی سورة الحجرات کے رب العالمین فرمائی یا ایوہ الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ و رسوله واتقوا اللہ ان اللہ سمیع علیم اہل الحدیث خود قرآن کریم دے سورة الاحزاب پا دے آیت کریم بانے عمل کی چو وما کان لمؤمن ولا مؤمنت اذا قضى الله و رسوله امرا ان یکون لهم الخیرة من امرهم خو لیکن دا خبری دا تا محض ابتراء کلی دا نمنگ تا توایو چر دے ابتراء رب العالمین ته جواب ورکه اهل الحديث چرته هم د قران کریم د آیاتو نه انکار نه کوي او تا د زمن دا چیلنج د قیامت ته ورځې پوري الله تعالی د ابلیس عمر زندگی در کی ته یو اهل الحديث وخایا یو نمونه پیش کا چې هغه د قران کریم یو آیات پیش کړی شوی او هغه ته انکار کړی چې دا آیت کریمه زه نه منم او زه چې د پلانی اهل الحديث عالم خبره منم خو لیکن دا خبرې تا چې دا کمی خبرې کړې دي د انکار حدیث ته یو لار اواره په دې باندې خلک دوګه کې چې نن ټول خلک د قران نه انکار کوي نو کومه اهل الحديث پوتين سر قربانا ہونا زندہ باد زندہ باد وی خلی سلفی خستہ زوانان زندہ باد پنځم نمبر پتنه زما عزت مندو هغه پتنه د انکار حدیث ته دا پتنه د انکار حدیث په دې امت کې ډیره په تیزی سره روانه ده ډیر خلک گمراه کړو ډیر خلک د احادیث د نبی صلی الله علیه وسلم نه واړول هغه خلک چې انکار کوي د احادیث د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه نن هغه داسې خلک را مخه تکړه دي چې په دغه خلکو باندې زمند علماو زمند طلباو خاص کر زمند مشایخ او زمند عوام الناس رونو په غیبه نړی حسن زند دغه نه متاثر دي او دغه بیانات ډیر په شوق باندې اوري نن ماته یو ملګری دیو مشهور منکر حدیث دیو مشهور جاهل یو اتم انټ ویډیو کلیپ را ولېګلو چې دغه منکر حدیث جاهل په دغه کلیپ کې د الله او د الله د رسول صلی الله علیه وسلم ډیر بی عزتی کړی دا او په اهل حق باندې په دغه ویډیو کلیپ کې ابتراءات کړی دي خاص کر د نبی صلی الله علیه وسلم د احادیث دښمنی پکې کړی دا په غي بس مسخري کړی دي او دغه ګستاخی هم کړی دا زما عزت مند دغه منکر حدیث جاهل په دغه کلیپ کې اول لا خبره کړی ده دی لګی دی وای یو څو باطل پرقی ذکر کړی دي چې دی باطل پرسته ده د قران کریم لس آیتونه ذکر کا دغه د قران کریم لس آیتونه دل نه منی دغه نه انکار کوي خو لیکن کوته ودی چې تاسو مشر دا ویلی دي نو بس دا خبر دل نه منی وای په بوهت الذی کفر او بیا وای وای اهل الحديث تر قران کریم لس آیتونه ذکر کا د قران کریم لس آیتونه ورته بیان کا د قران کریم دا لس آیتونه دل نه منی وای د قران کریم د لس آیتونه انکار کوي خو لیکن کدا دی ورته ویل چې پلانی اهل الحديث
عالم دا خبر کلی دا نو بس دا دلمنی او ابو هیتل الذي كفر من دي منكر حديث توایو دے جاهل توایو چ او جاهلا دل بندا دے خبر رب العالمین ته جواب ورکې دا محض ابتراءات په اهل حق باندې خاص کر په اهل حدیث باندې اهل الحديث خود قران کریم په دې آیتونو باندې عمل کوي سورۃ الحجرات کې رب العالمین فرمایي یا ایها الذين امنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله ان الله سميع عليم اهل الحديث خود قران کریم د سورۃ الاحزاب په دې آیت کریمه باندې عمل کوي چې وما كان لمؤمن ولا مؤمنه اذا قضى الله ورسوله امرا ان يكون لهم الخيره من امرهم ولیکن دا خبری دا تا محض ابتراء کلی دا نمنگ تا توایو چر دی ابتراء رب العالمین لتا جواب ورکی اهل الحدیث چرت هم دا قرآن کریم دا آیتون نا انکار نکی او تا دا زمن دا چیلنگ دا قیامت تا ورز پوری اللہ ری تعالی دا ابلیس ومر زندگی در کی تا یو اهل الحدیث و خایا یو نمونه پیش کا چا غدر قرآن کریم یو آیت پیش کلی شوی او غت انکار کلی جدا آیت کریم از نما نما او سچر دا پلانی اهل الحدیث عالم خبر ما نما ولیکن دا خبری تا چی دا کمی خبری کلی دی دا انکار حدیث ته یو لار اواری په دې باندې خلق دوکه کې چنن خطور خلق د قران نه انکار کوي نو کومه د احادیث نه انکار کو څه به وشي خو لیکن د رب العالمین سره مخامخ کیږي او رب العالمین بالله د نبی صلی الله علیه وسلم د سنت او د احادیث نه کوم نه پرت کې الله رب العالمین بالله دې عذاب در کوي د دې سزا بالله در کوي بل خبره زما عزت مند ته کومه کړی دا هغه د نبی صلی الله علیه وسلم د سنت ګستاخی کړی دا په احادیث په مسخري کړی دي د لګیر په دا کلیپ کې وای چې تا ته وای عالم لګیشی امیر سے بلګیشی چې په جنت کې بدانې نعمتونه دي دا نعمتونه به کی نو وای تور ته وای چې جنت تالی دلې دي ستا پلار لی دلې دي وای د څور ته وای وای کتا ته وای چې په حدیث کې راغلی دي په کتاب کې راغلی دي نو تو ته وای چې دا کتاب تالی کړی دي ستا پلار لی کړی دي وای دا خو چې چالي کړی پاته نه واسطو په لس واسطو باندې من تر رسیدلې دي زما عزت مند د چې دا کومه خبره کړی ده دې مونږ ارزامن جواب دې منکر حدیث ته دا وکړو قران کریم کې چې رب العالمین د جنت کوم صفات ذکر کړی دي نو مونږ ستانه ته پوس کو چې جنت تالی دلې دې ستا پلار لی دلې دې ستا نکلی دلې دې وردا الزامن جواب کو من د قران کریم نه انکار نکو خو صرف د دې منکری حدیث ته خله بندو مونږ ته ته وایو چې قران کریم تا ته چا ویل چې دا الله کتاب دی چې تر دې زنه لګې او وې چې په جنت کې دادی او په جنت کې دا نعمتونه دي زما عزت مند ته چې دا کومه خبره کړی ده چې احادیث شریف په لس واسطو باندې او په اتو واسطو باندې من تر نقل شوی دي او خاص کر به احادیث ته صحیح نه دنه دا انکار کوي دا خبره چې کلی سرګ ډیر پاره کلی دا چې پیننه د انکار حدیث مخکې لاړ شي په عوامو کې دا پیتنه خور شي نو موږ عوام الناس رونو ته وایو په دې مجلس کې موږ دا خبره کوم چې اے عوامو اے مسلمانانو د هر عالم بیان اوري خو لیکن بیان لک په سوچ سر اوري په غور تدبر سر اوري چې آیا دا عالم زما خیر خوای کوي کنه ما د الله د نبی صلی الله علیه وسلم د احادیث دشمن جوړي دا غیر نفرت پیدا کوي خاص کر یو دا منکر حدیث او یو څو نور منکر حدیث تیم چې د نبی صلی الله علیه وسلم د احادیث مقابله شروع کړي ده او په عوامو کې چې دا ښه عقیده خوري زه په امت مسلمه باندې یو دا आवाज کوم چې اے مسلمانانو اے علماو اے مشایخو تاسو ولې ودی وي تاسو لګرا بیدار شي ورته صحابه کرامو سیرت یې نه کوي صحابه کرامو تاریخ یې نه کوي هغه د نبی صلی الله علیه وسلم د ذات د دفاع لپاره هغه د نبی صلی الله علیه وسلم د احادیث د دفاع لپاره هغه د نبی صلی الله علیه وسلم د سنت د دفاع لپاره خپل بدنونه پیش کړیو خپل وینې پیش کړې وي او هغه چې ناشنا ناشنا قربانۍ نه ورکړي دي چې دا کتابونه مونږ تاسو ګوري او پای کې مونږ تاسو ته مخامخ دا واقعات پراته دي نو زنن امت مسلمت ته وایم چې په تاسو باندې څه شوې دي چې علما را فاسي او ردی منکرین حدیث او دوی خط عاقوب کی لکه زمونږ اساتذې کرامو شروع کړي دي ګوره مونږ له الله رب العالمین د جبر طاقت را کړي دي چې د انکار حدیث لار بند کو خپل عوام را دینه خبر کو نو دا کوم منکر حدیث چې را پاسي دي دي اول دیو ته من دعوت ورکو چې مکه الله د رسول د سنت ګستاخی مکوي په دې بس مسخره مکوي رب العالمین بل غل سخت صدا در کی رب العالمین بر باندې په دنیا کې عذابونه راولي او که تاسو بیم دا کوي منګ خپل غاړه آزادو او په دې عوام الناس رونه باندې دا غک کو چې ردی منکری حدیث بیانات ووري او بیر دېونه چې دی بیان کې لک فکر وکي لک سوچ وکي وکي دې سره چې د زنه عداوت شروع کړي دښمنی ور سره شروع کړي دې سره بغض شروع کړي دا چې ایمان دی دا اسلام دی زما عزت مند وګره په هر عالم باندې په هر مسلمان باندې په هر مبلغ باندې دا فرض دی چې د پیتنې د انکار حدیث تعقوب کی او چې به کوم شګلونه کې دا روانه ده زمند مدارس تران نوزي او په اهل حق کې دا پیتنه روانه ده نو په کا دا چې دینه مونږ تاسو ځان خبر